د وینو او خولو نه بغیر نه یې خوښېږي د بل جام ذایقه. یو څو شعرونه دي، غزل دی. هغه چې و لورایا را روان د ګل په شان، هغه چې و دورایا را روان د ګل په شان، تازه مې شو نن ځکه پوخ ایمان د ګل په شان. او زما د خدای د لاسو ټول هډوکي رچ پرچ کړي، زما د خدای د لاسو ټول هډوکي رچ پرچ کړي، قتلېږي که د لاس نه مې انسان د ګل په شان. زما د خدای د لاسو ټول هډوکي رچ پرچ کړي، زما د خدای د لاسو ټول هډوکي رچ پرچ کړي، قتلېږي که د لاس نه مې انسان د ګل په شان. او قلار لمون د یو شهید ارمان د ویر نه یو، قلار لمون د یو شهید ارمان د ویر نه یو، توکیږي مو په زړه کې بل ارمان د ګل په شان. او هر څو که په پردي وطن پردی خاوره کې اوسو، هر څو که په پردي وطن پردی خاوره کې اوسو، هېرېږي زموږ چرته خپل یاران د ګل په شان. او دا نه چې بس یو غر د زمردو لرې غېږ کې، دا نه چې بس یو غر د زمردو لرې غېږ کې، راکړې پښتونخوا دې اتلان د ګل په شان. او شوګیره د نن ورځې د آغاز ځکه مننه، شوګیره د نن ورځې د آغاز ځکه مننه، سحر سحر مې ولیدو جانان د ګل په شان. د شوګیر صاحب خوندور کلام نه پس وزا د پښتونخوا ادبي ملګري شاهین ابریزي کلام مرحوم جهاره شیخ کلام دی شاهین ابریزي مشته سودیر ساده سے تفاق جهاره شیخ کلام دی سودیر ساده سے زلنا وخت یو دو شعر دی اوسم لا خان دیلا د خلکو لا جړلې نه دي، اوسم لا خان دیلا د خلکو لا جړلې نه دي، د خان د ظلم قصه جوړې دی قانون کړه، چې ترا نغلې نو هغه هم په ځان خپې کې خو دی، چې ترا نغلې نو هغه هم په ځان خپې کې خو دی، سکه لختر لسن سترګې دی جانانو نکړه. چې ترا نغلې نو هغه هم په ځان خپې کې خو دی، سکه لختر لسن سترګې دی جانانو نکړه. او زوړ غزل دی د خپل ارمان په قبر ما تو بنگلو تکینم، د خپل ارمان په قبر ما تو بنگلو تکینم، که د شهید په مزار بلو ډیوو تکینم. یو خوا د زلفو سوری بل خوا غرمه د سپین مخ، یو خوا د زلفو سوری بل خوا غرمه د سپین مخ، چې تنگ په سوري شم پاسم غرمو تکینم. او تماله مرګ خوښوي زه تاله ژوند غواړم، تماله مرګ خوښوي زه تاله ژوند غواړم، ته به مې سر ته کښېنې زه به دې پښو ته کښېنم. او هله خدای رایاد شي هله جومات ته لاړ شم، هله خدای رایاد شي هله جومات ته لاړ شم، چې میخانه کې کله تشو پیالو ته کښېنم. شعر دی ما د سړو سړی کې ما د جرګو سړی کې، ما د سړو سړی کې ما د جرګو سړی کې، چې پښتنو ته پاسم او پښتنو ته کښېنم. ما د سړو سړی کې ما د جرګو سړی کې، چې پښتنو ته پاسم او پښتنو ته کښېنم. اخري شعر دی درسه چې تر آیات شي ساده ښکاره جړلې نشم، چې تر آیات شي ساده ښکاره جړلې نشم، دا نغري په غاړه ترخو لوګو ته کښېنم. وزه بلنه ورکومه د پښتو ادبي رڼا ملګري جاوید مجبور صاحب ته چې هغه راشي خپل کلام وړاندې کړي. جاوید مجبور صاحب
نشته؟ اول یو دوه شعر وایم وایي یوازې رقیب نه دی کلي کور لیونی کړی یم یوازې رقیب نه دی کلي کور لیونی کړی یم جانانه ستا په چم کې زه پیغور لیونی کړی یم او مین یم په تا زه لیونی نه یم جانانه مین یم په تا زه لیونی نه یم جانانه د دې کلي دې خلکو زه په زور لیونی کړی یم مین یم په تا زه لیونی نه یم جانانه مین یم په تا زه لیونی نه یم جانانه د دې کلي دې خلکو زه په زور لیونی کړی یم دا یو غزل مې په سعودي عرب پسې لیکلی دی وایي خلکو ویل چې د مزو ملک دی خلکو ویل چې د مزو ملک دی دا خو د غم د زیاتېدو ملک دی او یو مې پاسپورټ بل اقامه ختمه ده سعودي عرب خو د لانجو ملک دی خلکو ویل چې د مزو ملک دی دا خو د غم د زیاتېدو ملک دی یو مې پاسپورټ بل اقامه ختمه ده سعودي عرب خو د لانجو ملک دی او دلته کې سوځي په غرمو کې زلمي دلته کې سوځي په غرمو کې زلمي دا د وجود د سوځېدو ملک دی او مینه خلوص او وفا نشته چا کې مینه خلوص او وفا نشته چا کې تش د پیټرولو د بنګلو ملک دی او دلته زمون خبره نه ځایږي دلته زمون خبره نه ځایږي غلی ترې کښېنه د هغو ملک دی او زار شم د خپلې پښتونخوا نه زار شم د خپلې پښتونخوا نه زار شم هغه د مینې د پښتو ملک دی او جاوید مجبوره پکې نه اوسېږو جاوید مجبوره پکې نه اوسېږو راځه چې لاړ شو د پردو ملک دی ډېر ښه مجبور صاحب ملګرو یو ځل بیا عرض دی چې مهرباني وکړئ یو کلام وړاندې کوي ځکه چې شاعران ډېر زیات دي او بیا ټنډګل پروګرام نور وخت نشته شیر محمد زرمل صاحب ته خواست ده چې هغه راشي خپل کلام وړاندې کړي شیر محمد زرمل صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ډیرو درنو قدرمنو مشرانو پښتنو ورونو شاعرانو لیکوالانو او د پښتو ژبې مینوالو تاسو ټولو ته د زړه له کومې ښه راغلاست وایم ستړي مه شئ او بیا هم ستړي مه شئ اوس د وخت د کمې د وجه ځان خو ښه تیار کړی و خو اوس خبره دا ده کلام به یو وایي اوس څوک دواړه ووایو او که یو ووایو ستاسو خوښه یو ووایم نو بیا یو کلام ده نظم ده نظم به درته ووایم یو نوی نظم مې لیکلی ده د هغه نه مخکې یوه کیسه ده شی ورک ده رایاد شو وی کان می ولاکه په خپل سر باندې بل سر پیژني کان می ولاکه په خپل سر باندې بل سر پیژني دا به مني چې څوک زما یا هغه خبر پیژني او د دغو غرونو په لمن کې چې نر زیږي کله د دغو غرونو په لمن کې چې نر زیږي کله اوله خدای دویم غیرت بیا پیغمبر پیژني نظم ده وی د ژوندۍ کونډې پر یاد لکه دا زموږ تاسو چې په مسافري کې یو د هغه یو پر یاد ده وی ای زما د بچو پلاره څه بلا موده شوه تېره چې نه ته زما نه هېر شوې او نه زه شوم د تا هېره نن یو خط درته لیکمه چې